Hello everyone, you're watching Khaksar English Club and this is our instructor Asmatullah Khaksar. Welcome to my new online tutorial, my new online class. Salamuna minavalu panivi class ke dar takhragla swayama. Panan class ke panan online lecture ki munga khabare ko de phrasal koranina po darem zaman bandi chukum tamgwayu present perfect tense bartawayu. So, what is a present perfect tense? Shows in action that started and ended at unspecific time in the past. Minavalo present perfect tense the hal mukamala zamana padas yau action bande padas yau amal bande khabara kavi چپتیر کې په ماضی کې یو عمل شروع وي او هغه عمل څنګه وي هغه بیرته بیا ختم شوی وي تکمیل شوی وي سر ته رسیدلی وي خو د هغې چې کوم وخت د هغه نه معلوم وي هغه وي غیر مشخص د داسې یو عمل دپاره په انګلیسي کې مونږ یو زمان استعمالوو چې هغې ته موږ وایو پرزنټ پرفیکټ ټینس ورته وایو یعنې سمپل خبره چې په تیر کې یو عمل شروع وي او هغه عمل ختم شوی وي خو د هغې دپاره وخت چې کوم د هغه څنګه وي هغه نامعلومه وي غیر مشخص وي د داسې یو عمل دپاره we use present perfect tense داسې عمل دپاره موږ استعمالوو د حال مکمله زمانه استعمالوو The auxiliary verbs of this tense are have and has. مینوالو د present perfect tense دوه کومکی یا دوه auxiliary verbونه دي چې کوم څه موږ وایو how and has. How is used with I, we, you, they and plural noun. How استعمالیږي د I, we, ye, they یا د جمع اسمونو سره او has can be used with he, she, singular noun او has به استعمالیږي د he, she یا د مفرد د singular noun سره لکه زه اوس for example وایم she has cooked lunch هغې غرمنۍ پخه کړې ده یا هغې غرمنۍ تیاره کړې ده اوس دغه عمل په تیر کې شروع شوی ده او څنګه شوی ده تکمیل شوی یعنی ختم شوی ده خو د وخت پکې کوم ذکر یا خاص معلومات نشته یا که زه بس وایم I have called them ما دوی ته زنګ کړی ده یا ما دوی ته ټلیفون کړی ده دغه عمل شروع شوی ده او څنګه شوی ده تکمیل شوی ده خو د وخت پکې کوم هغه خاص معلومات یا انفارمیشن موږ ته نسته یا که زه اوس وایم لکه یو څوک د فلم باره کې خبره کې زه ورته وایم یا موږ ورته وایو چې we have watched this movie twice مونږ دا کوم فلم باره کې چې تاسو خبره کوئ دغه فلم یا دغه مووي مونږ دوه ځلې کتلی ده خو دا معلومات مونږ ته نشته چې کله مو شروع کړی کله مو ختم کړی یا کله مو کتلی ده یعنې داسې خبره به وکړو چې یو عمل به شروع شوی وي او هغه عمل به تکمیل شوی وي په یو غیر مشخص یا په یو غیر نامعلومه وخت کې داسې عمل دپاره مونږ استعمالوو present perfect tense استعمالوو structures of present perfect tense د present perfect tense اوس براسو structure ته یا جوړښتونه ده first positive structures مثبت جوړښت subject plus how has plus we3 plus object یعنی subject به استعمالیږي په مثبت سټرکچر کې لا سبجیکټ نه بعد به استعمالیږي یا به هاو استعمالیږي او یا به چې استعمالیږي has به استعمالیږي که زمونږه سبجیکټ وو جمع نو موږ به استعمالوو هاو او که زمونږه سبجیکټ وو مفرد یعنی وو سنګولر نو موږ به استعمالوو has نو سبجیکټ نه بعد به استعمالیږي یا هاو او یا has اور بعد لاغې نه موږ استعمالوو V3 نه مطلب دی د ورب دریم حالت دی ورب دریم فارم چې ورته وایي او اخر کې به چې استعمال کو بیا اخر کې به استعمال کو object به استعمال کو it was all about the positive structure negative structure subject plus how has plus not plus V3 plus object interrogative structure سوالیه جوړښت how has plus subject plus V3 plus object plus question mark. These three are the common structure in each and every tense. مینوالو دغه درې واړه جوړښتونه موږ په هر یو زمان کې استعمالوو چې یو ته موږ وایو مثبت بل ته موږ وایو منفي او بل ته موږ وایو سوالیه. Now let me give you some examples then I will change them into negative and interrogative sentences. اوس په کلاس کې یو څو example وایم
به اړو منفي ته به چاته اړو سوالیه ته اړو. So for example زه وایم I have written my homework. ما خپله کارخانګي لیکلې ده. دا یو مثبت اگزامپل ده، مثبت مثال ده. منفي کې موږ داسې وایو I have not written my homework. ما خپله کارخانګي یا خپل هومورک نه ده لیکلی. سوالی کې به داسې یو سر کې به have راوړو. Have I written my homework؟ آیا ما خپله کارخانګي لیکلې ده؟ دا و مثبت منفي اور سوالیه اگزامپل. Once more یو بل اگزامپل زه اوس وایم she has cleaned the room. هغې خپل وطاق یا خپل کمره پاکه کړې ده، یعنې خپله کوټۍ صفا کړې ده. منفي کې داسې وایي she has not cleaned the room. سوالی کې به داسې وایي has she cleaned the room؟ آیا هغې خپل وطاق یا خپله کمره پاکه کړې ده. دغه مثبت منفي اور سوالیه اگزامپل. At last usages present perfect tense د استعمال ځایونه د present perfect زمانه. First, it is used for a repeated activity which has happened at unspecific time in the past. مینوالو present perfect tense د داسې یو عمل دپاره هم استعمالیږي چې په تیر کې په ماضي کې مونږه یو کار څو ځلې کړی وي، مونږه بار بار تکرار کړی وي. وخت پکې څنګه وي؟ وخت پکې وي نامعلوم، وخت پکې وي غیر مشخص. For example زه وایم I have gone to Kabul many times. زه کابل ته ډیر ځلې تللی یم، مګر کله تللی یم په کوم وخت کې د هغې موږ ته معلومات نشته. دغه عمل مطلب موږ ګوره بار بار تکرار کړی وي. یا زه وایم She has gone to Dubai twice. هغه دوبۍ ته 2 ځلې تللې ده، مګر کله د هغې موږ ته معلومات نشته. نو هغه عملونه چې مونږه په ماضي کې بار بار تکرار کړي وي د هغې دپاره مونږ هم استعمالو present perfect tense استعمالو. Next usage. Present perfect tense is used for all those activity that started in the past and come to present. مینوالو present perfect tense د داسې عملو دپاره هم استعمالیږي چې په تیر کې شروع سوي وي او اوس present یعنی حال ته راغلی وي. خو دې لپاره موږ استعمال کوو since and for. since به استعمالیږي for a clear point of time. په since کې به زمونږ ورځ یا کال یا وخت څنګه وي هغه به ذکر وي، هغه به مشخص وي. او for is used for duration of time. او for چې کوم دا د یو وخت د جریان یا د یو وخت د دوران دپاره استعمالیږي. اوس for example زه وایم چې I have lived in Paktia since 2010. دې مطلب دا چې ما په پکتیا کې له 2010 کال راهیسې ژوند کړی ده، یا زه په پکتیا کې ژوند کوم د 2010 کال راهیسې. دغه عمل به شروع وي په پاست کې، خو مګر اوس په حال کې څنګه ده یا په حال کې ختم وي یا څنګه وي، جریان لري، ادامه لري. فرق به زه داسې ووایم she has studied for 3 hours. مطلب دغه چې 3 ساعته کېږي چې هغه په درسونو باندې څنګه ده، مصروفه ده، بیزي ده. نو هغه عمل چې په تیر کې شروع وي حال ته راغلی دي، دې لپاره هم موږ استعمال کوو present perfect tense. خو یا ستیا دغه لپاره موږ استعمالو since and for. Next usage. Present perfect tense is also used for all those activities that happen in the past but the result is now seen in the present. مینوالو present perfect tense د هغه عملو دپاره هم استعمالیږي چې کله مونږ یو کار په تیر په ماضي کې مونږ کړی وي، هغه د کار چې کوم هغه ریزلټ ده یا کومه فایده ده هغه اوس مونږ ته په حال کې په څه باندې راځي، په نظر باندې راځي. لکه فار ایگزامپل زه وایم احمد has painted the wall. احمد دیوال رنګ کړی ده. دغه عمل د کړی په تیر کې، مګر اوس مونږ ته په حال کې په شی باندې راځي، یعنی مونږ ته په حال کې ښکاري، مونږ ته په حال کې په نظر باندې راځي. داسې عمل دپاره هم موږ استعمالوو present perfect tense استعمالوو. Next usage. Present perfect tense is used with the just to show a recent completed actions. مینوالو present perfect tense مونږه د just د کلمې سره هم استعمالو چې مونږه یو کار یا مونږه یو عمل لږ مخکې اجرا کړی وي یا لږ مخکې کړی وي یا لږ مخکې لیدلی وي. فار ایگزامپل زه وایم I have just seen Ali. دې مطلب دا ده چې ما لږ مخکې علي ولیدلو. نو چې کله present perfect د just له کلمې سره استعمال شي د هغې مطلب دا وي لږ شیبه مخکې یا لږ ټیم مخکې. At last present perfect tense is also used with the always to talk about first habits. مینوالو present perfect tense مونږه همداشانې د always د کلمې سره هم استعمالو
او دا موږ ته خبره کوي هغه د ماضي د هابټ په باره کې یا د ماضي عادت په اړه باندې. لکه اوس فار ایگزامپل زه وایم I have always studied hard. مطلب دغه چې ما به د همیش دپاره سخته مطالعه کوله یا ما به سخت درس ویلی. دا اوس موږ ته خبره کوي هغه د ماضي د هابټ په اړه باندې د ماضي عادت په اړه باندې. So we were English lovers. It was all about the present perfect tense and its usages. نو مینوالو دغه وخت د present perfect tense یا د حال مکمله زمانه د هغې د استعمال ځایونه او د هغې هغه نور جوړښتونه. If do you have any question please comment me. او که کوم سوال وي مهرباني وکړئ کمنټس کې له مانه وپوښتئ. Stay blessed. Goodbye. Thank you.